الله الرحمن الرحیم د 9th क्लास केमिस्ट्री موږ شروع کړې و او پاغي کې د دې مخکې موږ 3 لیکچر ډیلیور کړی دي نو نه زموږ چې هغه لیکچر 4 د کوم چې د 9th क्लास د केमिस्ट्री د بیسیک کانسپټ حواله سره دی یعنی ټیک دا د دې خبرې انفارمیشن خو زموږ سره شته چې را د سټډي اف میټر از کالډ केमिस्ट्री د میټر سټډي د موږ केमिस्ट्री وایو خو میټر تھیسیس دی یا د केमिस्ट्री چې کوم بیسیک ټرمز دي نو پاره موږ نن ځان څه کوو یو نو په بیسیک کانسپټ کې اولنې ټاپک چې زموږ کوم دی نو هغه میټر دی چې را میټر څه وایو نو میټر زموږ هر هغه چیز کوم چې وزن لري او ذخیره غیر سپیس کې اکوپای کوي نو هغه ته موږ څه وایو میټر وایو anything which occupies space and have mass are called meter هر هغه چیز کوم چې وزن لري او ذخیره کې هغه راګيري اکوپای کوي نو هغه ته موږ څه وایو میټر وایو یا بل ډیفینیشن زدا څه کولای شم چې هر هغه چیز کوم چې وزن لري anything which have mass and volumes هر هغه چیز چې ماس وي او والیوم یې نو هغه څه موږ سره هغه به میټر وس دا خبره یاد ساتئ چې ماس ته والیوم څه ته ځکه چې دلته دا دوه ټرمز موږ سره یوز کیږي چې هر هغه چیز د چا چې ماس وي د چا چې والیوم وي نو به موږ سره سي میټري اوس والیوم څه ته وایو ماس څه ته نو په دې باندې پیوکو نو دا یاد ساتئ چې ماس زموږ سره په یو چیز کې په یو لیټ سپوز موږ سره یو آبجیکټ دی یو چیز دی نو په دې کې چې سونم د میټر کوانټیټي دا مقدار دی نو د میټر دا کوانټیټي د موږ سره یو دا آبجیکټ ماس وته وایو لکه لیټ سپوز موږ سره دا مارکر دی او د دې مارکر سپوزډ د کې 50 ګرام سره زموږ سره په دې کې میټر د نه انکلوډ دی نو دا 50 ګرام د څه شو دا د ماس شو په دې کې 50 ګرام میټر سره انکلوډ دی کوم چې د سره ماس دی نو په میټر کې د مادي مقدار په یو آبجیکټ کې سوري پس کې په یو آبجیکټ کې په یو چیز کې چې زموږ سره د میټر سونوم کوانټیټي هغه ته موږ وایو د آبجیکټ ماس وته وایو صحیح ده د ماس یونټ زموږ سره کیلوګرام دی یعنی لیټ سپوز که زموږ سره یو آبجیکټ دی او په دا آبجیکټ کې دغه وزن څومره دی 50 کیلوګرام دی اټس مین دیټ چې په دې کې 50 کیلوګرام میټر دی په دغه آبجیکټ کې صحیح ده اوس راځو والیوم ته والیوم څه ته وایي والیوم زموږ سره هغه سپیس ته وایي هغه ځکه ته وایي کوم چې څه کوي یو سیس کم څه کوي اکوپای کوي لکه لیټ سپوز دا زموږ سره یو مارکر دی نو دا مارکر چې څونه سپیس څه کوي اکوپای کوي نو دا کم سپیس چې دی اکوپای کوي دا د مارکر سره د والیوم دی یو میټر چې څونه होम स्पेस څه کوي اکوپای کوي نو دا اکوپایډ سپیس دا میټر سی والیوم وی لکه لیټ سپوز موږ سره دا بورډ دی نو دې بورډ دا سپیس څه کړی دی اکوپای کړی دی دا کوم سپیس چې دې بورډ اکوپای کړی دی نو دغه سپیس ته موږ د دې بورډ سوایو د دې والیوم وته وایو اوس راځو اگزامپل لا نو په اگزامپلز کې هیڅ قسم کنفیوژنز نشته دا پوینټس بیا ساتئ چې د یونیورس از میډ اف میټر دنیا چې دا څنګه جوړه ده دا د میټر نه جوړه ده ارث سیستم ته غیر شاپیره په نظر راځي دا څه زموږ سره د میټر اگزامپل دا څه میټر دی ځکه چې الموست ډیر زیات سیزونه بلکې ټول سیزونه کوم چې موږ ته په نظر راځي زموږ نه غیر شاپیره دي د سپیس هم اکوپای کوي مطلب د والیوم هم وي او د ماس هم وي چونکی دا پراپرټي یعنی یو سیس چې ماس وي یو سیس چې والیوم وي دا چا پراپرټي دا د میټر پراپرټي دا ته موږ وایو meter value. Now examples, common example, the food that we had sono food like a whole khorak sono hum daga daga zaman sara sare da meter day ya che man kam air breathe ko matlab inhale ko oxygen show so shuda se carbon dioxide man saka exhale ko ya sida ya che sono zaman sara pa nature ke pa atmosphere ke gases di da to zaman sari da meter di da zaman sara da white board che zaman pa back side man khari da hum the meter example day the marker that I have in my hands that I have in my hand is meter come marker zamalas ke da hum meter day da se table show book show etc ټول دنیا نه سره جوړه ده د میټر نه جوړه ده نو غیر شاپیره چې زمونږ نه سم ښکاری دا الموست آل زمونږ سره سری میټر دی دا د میټر اگزامپلز دي now we have classification of meter was topic چې زموږ سره کوم دی نو classification of meter دی چې د میټر سو کلاسز دي نو براډلی میټر چې کوم دی نو ټو کلاسز تا کلاسیفای شوی دی مطلب د میټر دوه ټایپ دي دوه کلاسز دي پاره کې فرست کلاس زموږ سره سبسټانس دی سیکنډ کلاس چې کوم دی هغه زموږ سره مکسچر دی خو اول به موږ څه چل کوو سبسټانس به کلیر کوو دا نه بعد به موږ څه مکسچر دزو مکسچر به کلیر کوو نو سبسټانس دا یاد ساتئ چې سبسټانس چې کوم دی دا فیور فارم اف میټر دی دا فیور فارم اف میټر د چا کمپوزیشن چې تھرو آوټ سی یونیفارمي او هغه په سورس باندې
ډیپند نه کوي. مطلب چې کوم ځای هغه څه کېږي چېرته هغه پریپیر کېږي یا چېرته هغه څه کېږي جنریټ کېږي پیدا کېږي نو دا په هغې ډیپند نه کوي. یونیفارم کمپوزیشن مطلب دا دی لیټ سپوز زموږ سره واټر شو واټر نو که دا واټر زما سره په پیور پام کې او زه د سپرینګ نه والم چې نه چې ورته موږ وایو یا که دا فرض کړه زه یو سی نه والم خو فیور پام کې یا که دا زه په لیب کې جوړ کړم هغه لیب زما سره زما په ډسټرکټ کې دی یا په پاکستان کې دی یا په امریکا کې دی خو د واټر په یو مالیکول کې بس دوه هایډروجن یو اکسیجن مطلب دا په دې ډیپند نه کوي چې دا واټر چې کوم دی دا امریکا واټر دی دا واټر چې کوم دی دا پاکستان واټر دی یا دا واټر چې دی دا هغه چینی واټر دی دا واټر چې دا پلانکی چینی واټر دی. مطلب په سورس با سبسټانس ډیپند نه کوي سبسټانس کمپوزیشن سی تھرو آؤٹ یونیفارمي مطلب واټر زموږ سره دا سبسټانس دی دا په لیب کې جوړ کوم دغه H2O دا کدا زه سپرینګ نه والم هم پیور H2O دا که باران کې راوريږي هم دا سره H2O دا مطلب دا په سورس باندې ډیپند نه کوي چې کوم ذریعہ مطلب ک برد سکی دا د باران په شکل کې راوريږي کدا په سمندرو کې دا کدا ار چرته راو پرس کدا پیور 100% پیور دی یو مالیکول د دوه هایډروجن او یو اکسیجن نه جوړي دا ورته کمپوزیشن یو دا کمپوزیشن به یونیفارمي نه به چینج کیږي په سورس ودا اس قسمه ډیپند نه کوي. نو سبسټانس زموږ سره د میټر فیور پام ته وای د کم کمپوزیشن چې سي زموږ سره تھرو آؤٹ یونیفارم وي او په سورس باندې هغه ډیپند نه کوي. مطلب پیور سبسټانس کته د ار سورس نه علي نو دا په سورس باندې ډیپند نه کوي د کمپوزیشن به د سورس سره نه چینج کیږي. واټر H2O دا واټر H2O کته د ار سورس نه علي H2O دا د باران نه تعالی کده د سپرینګ نه علي کده د سی نه علي کده په لیب کې جوړه کده پاکستان کې جوړه کده په سعودي عرب کې جوړه خو چې واټر دی نو its one molecule should contain 2 hydrogen and 1 oxygen دا غره کمپوزیشن به سي نه چینج کیږي. H2SO4 دی یا لیټ سپوز موږ سره سیلور دی او ګولډ دی سیلور او ګولډ مطلب چاندي دا سره سونه دا که چاندي کزه د ار ماین نالم کده ار زینه راو باسما کرزمه کې مطلب په دې ارت کې څونه هم زینې دي لیټ سپوز دا چاندي په سعودي عرب کې زره غرنه سکوم راو باسما کده پاکستان کې دی غرنه کده په افریقا کې زره غرنه راو باسما نو دغه چاندي بسې دا په خپل منځ کې یو شانی د ټوټل د دې چاندي ټمو دا چاندي ټمو بسې سیم مطلب دا ډیپند نه کوي دا پاکستان چاندي او دا سره سعودي عرب چاندي دا بس ډیپند نه کوي دا سبسټانس به موږ داسې میټر ته به موږ وایو سبسټانس وایو سبسټانس د موږ سې موږ سره پیور پام اپ میټر کم چې د کم کمپوزیشن چې په سورس ډیپند نه کوي کمپوزیشن دا سي یونیفارمي نه چینج کیږي د سورس سره که سورس اړیوي پر سبسټانس کمپوزیشن مسي سیم وي مطلب د سعودي سونه د پاکستان د سونې په شان 100% وي دا نه چیرې د سعودي په غرونو کې دا شوی او د پاکستان ځکه چې دا زموږ سره پیور پام اپ میټر دا سبسټانس دی صحیح ده کوارټر پیور دا په سعودي کې می دا H2O دا کوارټر پیور دا پاکستان کې می دا H2O. وس د سبسټانس چې کوم دی نو سبسټانس فردر 2 کلاسز ته ډیوایډ شوی دی. وس سبسټانس کلاسیفیکیشن درازو نو سبسټانس زموږ سره 2 ټایپس دي. اولنۍ کلاس د سبسټانس چې کوم دی زموږ سره هغه الیمنټ دی او دویم کلاس کمپاوند دی. نو کمپاوند وروسته ویل ول څه کو الیمنټ چې الیمنټ څه وایي نو الیمنټ زموږ سره پیور فارم اف میټر دی مطلب سبسټانس دی صحیح ده کوم چې د یو قسم اټمونو نه جوړي کوم چې څه د یو قسم اټمونو نه جوړي and cannot be broken down into simple substances او د مزید سمپل سبسټانسز ته په یو اورډینری مین باندې په یو فزیکل مین باندې مطلب په کیمیکل مین نه غوړي په فزیکل مین باندې څه کیږي نه چینج کیږي دا ته موږ وایو دا ته موږ الیمنٹ وایو. نو الیمنٹ زموږ سره هغه سبسټانس دی کوم سبسټانس چې د یو قسم اټمونو نه جوړوي او په اني فزیکل مین باندې مطلب کزه باندې د باندې څه کومه فزیکل پروسس کومه نو دا به نور سمپلیفای کولای نشم مطلب دا وسی په سمپل آلات کې البته کله به کیمیکل ریاکشن کې د یو آلات نه به د بل آلات ته تللی شي خو کزه فزیکل پروسس کومه نو په فزیکل پروسس سره element چې کوم دی نو دا څه کیږي دا مزید نه سمپلیفای کیږي صحیح ده. نو element is the pure form of matter which is composed of only one type of atom. The atom definition بکو چې atom څه ته وایي who and cannot be broken down into simple substances by any physical means which is composed of only one kind of atom مطلب زموږ سره چې ګولډ کم دی سونه چې کم دی دا element دی که سونی یو ټوکړه زراوارم او د 1 کروڑ گزارونه دی په ایمر باندې ورکم په سټکی باندې او د دې کم اټمونه دانګي دا 1 کروڑ اټمونه په خپل کې یو شامل د دې اټامیک نمبر د دې رنگ د دې شیپس د دې پروټون نمبر د دې الکترون نمبر دا په ټول په خپل کې سیم وي د دې ټول پراپرټاین په سي په خپل کې سیم وي صحیح ده. نو یو قسم اټمونه د ایلیمنٹ سي جوړ شوی او کوم چې با مزید په یو فزیکل طریقې سره
simple substance ته نه convert کیږي بلکې خپل راسي مثلا simply. The element is the pure form of matter which is composed of only one type or one kind. یو قسم یا یو type C atoms به جوړي and cannot be broken down into simpler substances by any physical mean. او که زه physical طریقه به دا اپلای کوم نو دا به زه further زه نشم simplify کولای. اوس دا یاد ساتئ د approximate number of an element په دنیا کې چې څونه element دي دغه element number زموږ سره so far د نن پورې بلکې 118 نم سیوا دي زموږ سره ریپورټډ سو دي 118 element په دنیا کې د نن تاریخ پورې سړي هغه شته زموږ سره په دې 118 کې 92 زموږ سره سړي دا نیچرل دي نیچرل سورس نه سکیږي اریجنیټ کیږي لکه سونا شو تانبه شو داسې سیلور شو زموږ سره چاندي شو دا زموږ سره دا نیچرل سورس نه موږ سکو موږ دغه هغه خپل ډیپازټ نه ریکور کو او دا زموږ سره نیچرلی سي ایگزیست کیږي صحیح ده. اوس اټم اف د سیم الیمنٹ دا خبر یاد ساتئ د یو الیمنٹ لیټ سپوز یو الیمنٹ روانه ما نو دا یو الیمنٹ ټوټل اټمونو په خپل کې سي یو شان وي که سونه ما راوغسته که سونه زه 1 کروڑ اټمونو د څه کوم ډیوایډ کوم دا 1 کروڑ اټمونو په خپل کې سي یو شان وي د سما سیلور کرا واغسته نو سیلور دا 1 کروڑ 2 کروڑ 3 کروڑ سونه د څه کې سمپلیفای کې ډیوایډ کې صحیح شو گزار ولا ورکه اټم څه کې دا کې ګور اټم چرته مطلب دا چې گزار نه کیږي اټم ډیر ماینیوټ سمال پارټیکل دی او جست انډرسټینډینګ د پاره څه کومه تاسو ته دا ویجوالایز کوم نو د سونی یا د سیلور چاندي بلکې سونم دا 118 الیمنٹ دي کدا الیمنٹ یو ټوکړه یو فیس درواله مان چې سونه میډمونو په دې کې دي دا ټول اډمونو په خپل کې سي یو شان دي صحیح ده. بل دا خبر یاد ساتئ چې کفرس کا زه یو الیمنٹ اټم روانه ما او د بل الیمنٹ اټم سره داغه اټم سره کومه کمپیر کوم لکه لیټ سپوز ما په دیو لاس کې د سونه اټم دی د ګولډ اټم دی د آیورم AU stand for آیورم and iron is the Latin name of gold. او په دې بل لاس کې لیټ سپوز ما سره د سیلور د چاندي اټم دی سیلور AG and AG stand for argentum او argentum سره د Latin name of silver دی سیدا نو دا دواړه اټمونو په خپل منځ کې سي دا به ډیفرنٹ یو شان بني مطلب د سونه او د چاندي اټمونو په خپل منځ کې یو شان نه دي دا یو بل سری ډیفرنٹ دی خو د ګولډ دوه اټمونو سره وانه ما په خپل کې یو شان دی او چاندي دوه اټمونو سره وانه ما هغه په خپل منځ کې یو شان دي نو الیمنٹ زموږ سره د میټر فیور فارم ته وای کوم چې د یو قسم اټمونو نه جوړوي او دغه مزید په فزیکل طریقې سره دغه الیمنٹ ز مزید نشم سمپلیفای کولای نو دغه فیور فارم اف میټر یا دغه فیور سبستانس ته موږ سوي به هغه ته موږ الیمنٹ وایو. ها څنګه چې موږ دا خبره وکړه چې را الیمنٹ چې دا فیور فارم اف میټر د کوم چې به یو قسم اټمونو نه جوړ وي نو ولته یو کنفیوژنز به دارالو چې را دا اټم سیسیز دی او اټم څه وایي نو دا یاد ساتئ اټم زموږ سره د گریک ورلد دی مطلب دا د یونانی ژبې لفظ اټمس نه راوتی دی د کوم مطلب چې انډیویزیبل نه تقسیمېدونکی دی په هغه وخت کې چې کوم ډیموکریټس یو ساینټسټ او د هغه د نظریې مطابق د میټر د وړي نه وړي ذره کومه چې به نه تقسیمېږي هغې ته به هغه سوی اټمس به ورته وایي دغه نوم ورو ورو څه شو بیا مطلب دغه به موډیفای کېدو په اخر کې څه شو اټم شو خو دا نظریه د هغه غلطه وه د الکترون پروټون او نیوټرون او داسې نور فنډامنټلز دغه درې فنډامنټل دي د دې نه علاوه نور هم اټامیک پارټیکل دي د هغې د ډسکوري سره د درا خبره څه شوه دا غلطه ثابته شوه مطلب چې اټم سره دا نه تقسیمېدونکی څیز نه بلکې تقسیمېدونکی څیز دی کوم چې الکترون پروټون نیوټرون and so on particle د څه کېدی شي ډیوایډ کېدی شي. ډیفینیشن راځو اټم به ډیفاین کوو څنګه نو اټم د سمالست پارټیکل اف ان الیمنٹ د الیمنٹ د وړي نه وړي ذره کومه چې به دغه الیمنٹ ټوټل پراپرټی نه څه کوي ریپرزینټ کوي او په کیمیکل ریاکشن کې به سالي ایسالي هغې ته به زه څه وایم اټم وایم. لکه لیټ سپوز زما سره د ګوړ یو فیس دی د سونې یو ټوکړه ده او د دې نه ما یو وړه ذره څه کړه آیسولیټ کړه اوس دغه وړه ذره به د ټوټل الیمنٹ پراپرټی نه څه کوي هغه ریپرزینټ کوي مطلب دا کومه وړه ذره چې د ګولډ د فیس نه ما څه کړې ده راجدا کړې ده نو د ګولډ د فیس دغه وړه ذره د ده چې څونه خصوصیات دي دغه خصوصیات به د دې ګولډ په دې فیس کې مطلب دا به ټوټل څه کوي ریپرزنټیشن کوي او په کیمیکل ریاکشن کې به یې سمبالي اټمونه همیشه لپاره په یو خاص ریشو باندې د یو بل څه کېږي یوځای کېږي کوم ته چې موږ کیمیکل ریاکشن وایو او دغه کیمیکل ریاکشن په ریزلټ کې نور کمپاوند نور مالیکیول څه کېږي
هغه جوړیږي. لکه دوه هایدروجن اټومونه یو بل سره یو ځای شي هایدروجن ګیس جوړیږي. داسې دوه نایټروجن اټومونه یو بل سره یو ځای شي نایټروجن ګیس جوړیږي. داسې که دوه هایدروجن یو اکسیجن سره یو ځای شي هغه واټر جوړیږي. نو مطلب اټومونه څه چل کې هغه په خپل منځ کې په یو خاص ریشو باندې یو ځای کیږي او نور کمپاوند نور مالیکول جوړي کوم ته جزه سه ما کیمیکل ریاکشن هم اټوم په کیمیکل ریاکشن کې حصہ دي. اوس دا یاد ساته چې symbol of an element. Next topic زموږ څه symbol of an element then. نو که فرض کړه د هایدروجن په ځای زه ټوټل هایدروجن لیکم یا د اکسیجن په ځای زه ټوټل اکسیجن لیکم داسې د آیرن په ځای زه ټوټل آیرن یا فیرم د هغې لیټر نیم د هغه لیکم صحیح ده. نو دا به ډېر زیات ټیم وملي او مطلب سپیس هم دا څه کوي اکوپای کوي. نو د دې دپاره چې دی نو یو ساینټسټ و د هغه برزیلیس نوم او برزیلیس چې دی ته مطلب فادر آف ارګینیک کیمسټري وایو. ارګینیک کیمسټري مطلب چې کوم آریجن دی سټارټ کړی چا و دا برزیلیس وه. نو هغه یو سجیشن ورکو چې انسټیډ اف د فول نیم د یو ایلیمنٹ د فول نیم په ځای باندې به څه چل کوئ د ایلیمنٹ د فول نیم په ځای به موږ د هغه لپاره یو شارټیسټ نیم لیکو. دغه شارټیسټ نیم ته به موږ دغه ایلیمنټ څه وایو سیمبل وایو. نو سیمبل اف ان ایلیمنٹ د دې ډیفینیشن موږ داسې کوو چې د شارټیسټ نیم ریټن فار ان ایلیمنٹ د یو ایلیمنٹ دپاره چې موږ د هغه کوم شارټیسټ نیم لیکو هغه ته به څه وایم دغه ایلیمنٹ سیمبل به ورته وایم. د دې سجیشن 1814 کې برزیلیس کړی و. برزیلیس چې د ویل نون ساینټسټ او فادر اف ارګینیک کیمسټري ورته هم وایي. د هغه نیمینګ دپاره رول دا و چې یاره که فرض کا د یو ایلیمنٹ په ځای موږ د هغه دپاره شارټیسټ نیم لیکو یعنې سیمبل لیکو دغه سیمبل به د دغه نوم فرسټ الفابیټ په کیپیټل کې وي. لکه سپوز هایدروجن چې د هایدروجن نه سټارټ کېږي د ایچ نه سټارټ کېږي. نو د هایدروجن دپاره په پیریاډیک ټیبل کې د هایدروجن شارټیسټ نیم یا د هغه سیمبل سره هغه کیپیټل ایچ دی. داسې نایټروجن دپاره ان دی د اکسیجن دپاره او دی ځکه چې اکسیجن د او نه سٹارټ کیږي نایټروجن د ان نه سٹارټ کیږي صحیح ده. داسې فلورین د اف نه سٹارټ کیږي دا لپاره سیمبل سایز زموږ سره اف ده. ها بیا مسله دا راغله چې څونه زموږ سره به ډسکوري کېده نو مسله دا راغله چې داسې ایلیمنټ ډسکور شو چې د هغې هغه نیم چې کوم دی د هغې اولنی الفابیټ څه چل کېدو هغه به کولیپس کېدو. د کولیپس مطلب دا دی لکه کاربن د سی نه ریپرزنټ کېږي ټیک ده ځکه چې کاربن د سی نه سٹارټ کېږي د کاربن پیلنی الفابیټس چې کوم دی هغه سی دی نو ځکه د کاربن سیمبل هم سی دی. خو وروسته بیا زموږ سره داسې چلو شو چې نور ایلیمنټ به هم داسې راغلی لکه کیلشیم راغلی. نو کیلشیم هم زموږ سره اوس د څه نه سټارټ کېږي د سی نه سټارټ کېږي. نو اوس که د کیلشیم دپاره هم سی سیمبل ولیکلی شي نو بیا به کنفیوژن پیدا کوي چې یاره دا سی سټینډ فار کیلشیم آر کاربن. اوس دا سی د کاربن دپاره دی که د کیلشیم دپاره دی. نو د دې کنفیوژن ختمولو دپاره بل سجیشن چې کوم دی هغه دا وشو چې یاره اوس به دغه فرسټ الفابیټ خو په کیپیټل کې لیکئ خو د دې سره سره به سیکنډ الفابیټ هم په څه کې لیکئ په سمال کې لیکئ. نو کیلشیم CALCIUM نو په دې وجه موږ سی کیپیټل ولیکو د هغې سره ا چې کله موږ په سمال کې ولیکو نو اټ ریپرزینټ کیلشیم ناټ کاربن. کاربن په سی باندې څه کېږي ریپرزینټ کېږي او د هغې سمبالیک ریپرزنټیشن سره سی دی. د دې نه علاوه ځینې ایلیمنټ زموږ سره داسې دي چې هغوی نیم لیټن نیم دی د هغوی نیم سره لیټن نیم دی. نو د هغې دپاره بیا چې کوم د هغې سیمبل دی نو هغه سیمبل د هغوی د هغه لیټن نیم نه راغلی دی. لکه پوټاشیم که موږ وګورو د پوټاشیم دپاره په پیریاډ ټیبل کې سیمبل کی دی ځکه کی دی چې د پوټاشیم لیټین نیم چې کوم دی هغه سره زموږ سره هغه کیلیم دی. داسې د سوډیم دپاره سیمبل ان دی. دا ان سیمبل ځکه دی چې سوډیم لیټن نیم زموږ سره نیوټریم دی. داسې د ګولډ دپاره سیمبل په پیریاډ ټیبل کې اے یو دی صحیح ده. نو اے یو سیمبل ځکه دی چې اے یو لیټن ورلډ آیورم نه راوتی دی. د ګولډ لیټن نیم زموږ سره آیورم دی څه آیورم. داسې سلور دپاره ارجنټم ان سو آن. انشاءالله یو لیکچر چې هغه پیریاډ ټیبل هم موږ ورکوو پیریاډ ټیبل کې څونه ایلیمنټ هغه موږ کلیئر. Thank you so much.